اوکې انسټالیشن ما سره روان دی کنه د انسټالیشن ځینې ټربلز دي چې موږ په غواړو په دې لسم چپټر کې کور کوو. یو ټربل دا دی ښه چې یو مشکل چې کله تاسو یو اس بي پلګ کوئ کنه او F12 وې وینډوز انسټالیشن شروع کیږي تاسو دلته ډرایوونه راخلی کنه بای ډیفالت ډرایوونه راخلی کنه تاسو به خپل سی ډرایو پیدا کوئ او نیکسټ کوئ پرمیټ کوئ او نیکسټ کوئ. اوس یو غټ مشکل that we have faced with it yesterday and thanks to خاغلی څوک انجینر صاحب حیاتي صاحب زموږ ملګری د هغې په ما سره ټربل شوټینګ کې ډېر زیات کومک وکړ صحیح ده نو د هغه نه مننه کوو. نو دغه ځای کې یو مشکل دی چې ښه دا ډېر زیات تاسو ورسره کله ناکله مخامخ شئ چې دا مشکل څه دی. کله چې دلته راورسېږي دې ځای کې تاسو ته ډرایبونه نه راخلي چې نه راخلي ډرایب نه راخلي دغه مشکل به څنګه حل او دې ځای کې ته وایي نو ډرایبس ور فاوند ستا ډرایبونه تا سره نشته. ګوره دا مشکل تاسو یو مشکل ته وګورئ زما دا کمپیوټر کې چې اوس کوم دی که نه جي پی ټي دی که نه دی پارټیشن سټایل یې جي پی ټي دی. دلته چې زه هر کله وینډوز کوم په چې کې به کوم ورته بایوس موډ یو اف آی دی وینډوز ته جي پی ټي کې شوی ده. اوس اندازه ما کمپیوټر دغه هم سپورټ کوي که نه ام بي آر هم سپورټ کوي که نه خو لیګسي موډ ته بیا ډی. اوس یو کار دا دی که نه کله چې ته جی پی ټي کې اوس دې نه الریډي مخکې زما د کمپیوټر کې تاسو ما وکتل جی پی ټي شوی دی که نه اوس چې ته کله ام بي آر کوې که نه ام بي آر او لیګسي ته خپل بایوس موډ به یو لیګسي ته اړې که نه ام بي آر کې به کې هلته چې کله ته د ډرایبونو ځای ته ورسېږي او هغه ډرایب باندې کلیک کړی سی ډرایب باندې کلیک کوي او فارمیټ یې کوي او نیکسټ وایي نیکسټ نه درکوي ولې درته وایي همدا ډرایب ته چې کوم سی ډرایو انتخاب کړی دا مخکې څه شی و جي پي ټي و تی و چې شته اړی وایي ته څه وایي ته د سلیکټډ ګوره داسې مشکل درته کوي که تاسو حتما مخامخ کېږي ښه چې کله تاسو سی ډرایو باندې کلیک وکړو او نیکسټ نه راتلو او داسې درته درکوو د selected disk is GPT partition style په دې کې جي پی ټي پارټیشن سټایل دې کې ته ام بي آر نشي کوي نو ته به د اس بي به اخلي او بیا ته به چې کې ورته جي پی ټي کې صحیح شو دا مشکل درکوي درته. بیا یو د دې حل لاره لپاره یو دا دی چې مجبور ته ټول ډرایبونه څه شي لکه موږ کوی شو د سی ام ډي لارې خپل پارټیشن سټایل د جي پی ټي نه چې ته واړو ام بي آر ته خو هغې سره ډیټا لوز کېږي څه کېږي. یسټرډے موږ هم داسې پرابلم سره مشکل وو مخ شوي وو چې کله به زه ام بي آر کې ورتلم نو هلته چې ام بي آر کې به ورتلم نه چې ام بي آر کې به ورغلم که نه او ما به انسټالیشن کوو بیا به یې ډرایبونه ډیټیکټ کول خو بیا به دا مشکل و ځکه هلته خو مخکې جي پی ټي و که نه اوس به ام بي آر کې وینډوز نه انسټالېدله خو چې کله به جي پی ټي کې لاړم یعنې جي پی ټي یو اف آی بایوز مې یو اف آی کو او جي پی ټي کې به ورته داخل شوم نو بیا به دلته دا مشکل راکوم بیا به ډرایبونه نه راخیستل اوس څه وکړم نو دې دپاره چې ډرایبونه راخلي په انټرنیټ باندې تاسو سرچ وکړئ تاسو ته ډېر زیات حل لارې درکوي ټربل شوټینګ دپاره وایي داسې چلو که یو اس بي چینج کا چې داسې یو اس بي کې مشکل یا داسې کار وکړه نوی وینډوز بوټ که شاید دغه وینډوز کې داسې ډرایو اوس مشکل څه صرف مشکل دا دی زه درته وایم چې ډرایبونه نشي ډیټیکټ کولی ډرایبونه نشي ډیټیکټ کولی نو وایي اکثره وخت بیا داسې ټربل شوټینګ سټپ هم درکوي وایي چې کوم ستاسو کوم هارډ ډسک دی دا داخل کې ډرایو انټرفیس لارې کنیک دی که نه هغه ډرایو انټرفیس که ساټر لارې کنیک کړي ساټر چینج کا ډیفرنټ کا نو وایي کېدای شي هغې د لارې حل شي خو موږ چې حل لاره پیدا کړه ډېر ایزي حل لاره ده. لږ مخکې چې موږ لایف وینډوز انسټالیشن وکړو هلته یې ډرایبونه ډیکټ کول بیا موږ یو ډرایور انسټال نه کړو نو سمپل ده ګوره ډېر زیات سمپل ده صرف دغه کوچنی ډرایور دی دا به تاسو را پیدا کوئ په همدې یو اس بي کې به واچئ. آفرین ویری ګوډ ریل لایف ټربل شوټینګ ډرایو نه ډیټیکټینګ څه چل به وکړي ګوره ښه دا یو ډېر کوچنی دغه دی انټل ریپډ سټوریج ټیکنالوجي ډرایور دا به راواخلي خو ګوره دا به د اپلیکیشن په شکل نه دا به زیف کي چې کی به ګوره دا زیف کی دی که نه دا به زیف کی دا به خپل کمپیوټر دا به یو چې را پیدا کړي که نه انټرنیټ نه به ډاونلوډ کړي یا به تاسو رهي او همدا یو اس بي نه ده دا به دې باندې سلایډ کلیک وکړي او سینډ ټو د یو اس بي دی به کړي چې دا لاړ شي دا چې کله د یو اس بي ته لاړل ګوره اوس 10 MB دی تقریبا ټول اوس ګوره د یو اس بي ته زه راشم وینډوز شوی ده که نه ټوله وینډوز هم پکې پرته یوازې دا سیز مې پکې واچو بس اوس به راشي بیا ته به یو اس بي پلګ کړي څه به کې بیا به F12 ووایي په هماغه یو اف آی کې به ورداخل شي دلته چې راغلی هېڅ به نه وي که نه مشکل نشته لوډ ډرایورز به ووایي څه به ووایي لوډ ډرایورز به ووایي هر کله چې تا لوډ ډرایور وول په ده پسې یو بل آپشن دی البته که زه یې را پیدا کړم لوډ ډرایور چې مو کله وویل بیا څه کېږي کله چې لوډ ډرایور راته وویله که نه دغه باندې کلیک نه وروسته دغسې آپشن تاسو ته راځي ماشاءالله بیخي ډېر ښه ښکاري
فکر مشته دلته ته لیکلي او لود ډرایور نه وروسته اوکې کینسل براوز چې شي اوکې کینسل تاسو به کوم یو وایي براوز چې کله براوز پلټمه کنه ډرایور کوم څه کوي چې څنګه د براوز ولو تاسو تاسو ډرایو هم درکې او سی ډرایو هم درکې نو ته به سی ډرایو ته لاړ شي څه به وکړي سی ډرایو ته به لاړ شي او چې کله سی ډرایو ته لاړې نو ته به د خپل دغه ډرایور به ورته سلیکټ کې اوکې به کې لکه لایف تاسو لایف کې ډېر ښه وکتل کنه او به یو یوز بي کې وانه شم د براوز نه راشي سی ډرایو ها کتا سره دا ډرایور ویری ګډ آپشن کتا سره دا ډرایور ستا د کمپیوټر په داخل کې کم ډرایو کې پروت وي هغه ځای مکسس کوي مشکل نشه زه ورته خې کنه خو خبر دا خو اکثر وخت خو موږ ټربل شوټینګ کوي معنی کله کار ونشي بیا موږ ټربل شوټینګ کوو کنه موږ چا سره نه نو داسې مشکل ورکو او ته په پوښي دا مشکل دی نو په انټرنیټ کې ورته انټرنیټ نه ورته ډاونلوډ کا او د یو اس بي کې واچوه او چارج کی مشکل مقصد ازیا بڅنګ کی پیدا وکړي چې کله ازیا پیدا کو دا ډرایور به انتخاب کې اوکې به کی بس لږ وخت نشي لکه څنګه چې لایف بوټ کې مونږ دا ډرایور را انسټالیږي څنګه چې را انسټال شو اتوماتیک ډایرکټ په ډایرکټ د ټول ډرایوونه داخلي لایف وینډوز کې موږ ته چا اصل دا مخه ډرایور دی بل نه دی خو صرف څنګه طریقه موږ څه کړی نو هیڅ ممکن دی چینج کړي ښا صرف موږ دومره وکړل ګوره چې کوم لایف د پاره چې کوم لایف دغه ورتلم کنه دا ما چې وکړل دا ټیکزي ته می واړو الته دا ټیکزي کې په کار دی خو د وینډوز انسټالیشن پر مهال الته چې ټیکزي کې به نه راخلی بیا به زیت لاړې زیت وینرار کې به یو سمپل او بس ور بشي یا د څه کې وشي د سیم کې ایکستراکټ کې دا اوس ما ایکستراکټ شوی پارم دلته شوی دی مشکل نشته صحیح ده بس الته دا انتخاب کې صرف دغه مشکل دی بس دا مشکل متعدل بدل ته ونشو خلل څنګه دا را انسټال شي اتوماتیک ودی چې تاسو ټول ډرایوونه راځي بخي ایزی ده او همدغه یو ډرایور دی انټل ریپټ سټوریج ډرایور په نامه دی نو تاسو ځین ته به حتمن د دې ځکه تاسو لایف وینډوز کې وکړه کنه چلته ډرایوونه همدغه یو ډرایور په واسطه راځي کړل مشکل صرف دا دی چې دا ډرایوونه دلته دا نه پیژني چې کیږي نه پیژني نو لایف وینډوز کې نه پیژنده الته موږ په دې ډرایور باندې وکړل او دې ځکه ته په دې طریقه باندې کې مشکل خو نه تر دې پوری نو دا اوس د انسټالیشن اړوند ځنې ټرابلز چې بوک حل کړل صحیح ده